मुबारक मद कुरान से बुला लो बच्चों दे पस उस कुली आलिमान से नंगा लो बच्चों दे पस उस कुली आलिमान से नंगा लो बच्चों खत्मुना मुबारक मद कुरान से बुला लो बच्चों दे पस उस कुली आलिमान से नंगा लो बच्चों दे पस उस कुली आलिमान से नंगा लो बच्चों यह कुली हाफिज़ानो दिल कुली आलिमान से अपनी गलत रवान से दगैर रो गर्दन से अपनी गलत रवान से दगैर रो गर्दन से गैर तीनों लड़ा तंदर द आसमान से तुरिया लो बच्चों दे पस उस कुली आलिमान से नंगा लो बच्चों दे पस उस कुली आलिमान से नंगा लो बच्चों खत्मुना मुबारक मद कुरान से बुला लो बच्चों दे पस उस कुली आलिमान से नंगा लो बच्चों ये दानन चिदी जुमात के दा खस्ता कुल महफिल दे ये दा खास बदलो करमल कारी मुजीब रहमान दुआ उकड़े पजोलो बच्चों दे पस उस कुली आलिमान से नंगा लो बच्चों बच्चों पर खुमसाना मुनकर पहर जमान जिनको अपना समझता रहा आज तक गैर तो गैर है गैर से क्या गिला की चिरविस्ते नमु खो जंग गटले दे زخل کو تویم دا زمون د غټي دلیل دی د غټي خلک وی یمول حساب په ملک کې د بربند وګړولې او ته چې د غټي دی مونږ وی د غټي ذکر دی چې یو سره چا نه یریږي ناغه په نیغ نیغ ورزي کروستو رستوزي وای چې څوک یریږي رستو رستوزي کنه زی او چې څوک زوروري په مخ کې ورزي زویم کدوی زما د وطن د پیغلینا بلو پټو برقه غرزي او دا قسم ناری پی وی نو کپلا کی ایمانی او دا قبر نروزی او غم سرشی نو دی شب قدر پچوک کی بدا بربندی رو باسی او رو بے باسی یارا کدا زمان لی سپیم خلاص کرن نو ما بدا گیر دا سپی پاکو نساده لی والله کران آزادی کی آزادی بے کی اگر دی سپیم زمان تکرم مسلمان دی انشاءاللہ اگر بیم نپریدی انشاءاللہ وائی دی پیو بیران اخلاص کی اغم زمون پختونا مسلمان اوڑے دیتا بھی اجازت ورنکی انشاءاللہ ہوئے پیمانوی دا وزیر اعلیٰ بیران اخلاص کی دا وزیر اعظم بیران اخلاص کی پا اسلام آباد کی تیک پہنچتا ہو رہے پولیس دیتا ہو دی زوالا نشم ورطلے تولا نشم ورطلے گیر چاپیرت دا سوٹی پکڑتا ہو دی میرا جسم میری مرضی میں کہتا دمرا ناری دا 400 ہو دا ثوابے ہو دا مردان ہو دا پیخور ہو دا شب قدر پچوک کی روبا سے چپا دی ضرور لرونو تی دا کلمی روبا سو کن منگنے بیا دا جشت پا گیرہ کم سوک نشی خلاص ہولی خلاص بے کی رانا پا ایمان و اخلاص بے کی پا دی شب قدر کی من قادیانی پا 85 کی دی لارو کسو پا سے راہ کرے و کنو مراہ کرے حکومت رانا خلاص کرے اوسم امیر شریعت سید عطاءاللہ شاہ بخاری عدالت کی ولاد جشتا اور توئی وی زمان پا مخ کے خطو رسول اللہ پس یو خبر ہوکا اجشتا ہوئی یو خبرو کا تب یاد اخبر زان حشر گورا
موږ هم دې ته وایو چې موږ حکومت منو ریاست منو قانون منو خو ګر یاد ساتئ د دین د ګستاخۍ په حق کې بیا موږ د چا دبدبه نه منو بیا موږ په دیني اوچتا باندې پکې اور ته ورتانګو کوچاوي چې جانان دې پکې چا کې چې عشق نه وي هغه کې خو ایمان نه وي داسې سړی خو پر الله چې مسلمان نه وي رب مې دې ستا په تیغ شهید کړي لاسانې دلبره چې د قیامت په سخته ورځ کې مې ارمان نه وي انشاءالله په دې وطن به اختر او انقلاب راځي بیا به د اسلام آباد په تخت د اکسپورټ د انګلیس فارغ شدن نه د دې فقیرې مدرسې د دې میرو کوي عباس تا په یو یرحمک الله چې چا ورته ویلې 5 لک دراهم ورکړه دا ډېرې غټې پیسې دي ډېرې او لس ورته اعلی جوړې ورکړې نو داسې بوجونه لا پیسو ډک شو دا خو د سپینو زرو سکې وې کور ته یې راوړې د پیسو انبارونه ولګېده په ټوله علاقه کې مالدار ترین سړی جوړ شو ښځه هم ډېره ایمانداره وه هغې ورسره لانجه واچوله دا پیسې دې له کمه کړي چېرته دې بینک راغه کړی لوټ کړی دومره یار دا فضل ابن عباس را کړي وی دومره پیسې څوک چاته ورکوي هلته هم چا نه منله شور شغب جوړ شو ګاونډیان خبر شو چې کور کې لانجه ده او لانجه په دې ده چې دا پیسې کوم ځای نه ورلډ بینک یې راغه کړی پوره جارو کړی که څه کار کړی دومره پیسې 5 لک روپۍ په یو انټوس یرحمک الله باندې اشور شغب نه ګاونډیان خبر شو او خلک بازی شیطانان غوندې هغوی امیر د وقت ته اطلاع وکړه حاکم د وقت چې څوک میر و یا بل سو هغه وخت سره گورنر وزیر اعلی اپسې پولیس راولېږل او خفیه ادارو والا چې یقینا پیسې ورسره دي فضل ابن هغه ته د سړي ته یې اتکړۍ واچولې یار څه خبره ده وی تا پیسې پټې کړي یار نم دې پټې کړي خدای ته وګورئ سخیانو را کړي چا در کړي فضل ابن عباس نو هلته یې تړلی بوته وی دله دا پیسې تا ورکړي وی چې او نو دومره پیسې وی دا تا ته ډېرې ښکاري ما او چې دا خو ډېرې زیاتې دي او تا ورکړي دي تم لکه چې ورسره په ډاکا او لوټ کې شریک یې وی تاسو ته ډېرې ښکاري او چې دومره خو بادشاه نسي ورکوئ سرمایه د بادشاه دومره نه او تا 5 لک روپۍ ورکړي وی ستاسو دې خبرې له وجې ما 5 لک نور یې ورکړې 10 لک روپۍ نو چې بنده داسې کولی شي په یو یرحمک الله 10 لک روپۍ او 10 جوړې نور یې ورکړي هغه جوړې به څومره قیمتي وي الله سره بیا څه دي الله سره ډېر څه دي الله دې موږ ته خپله رضام نصیب کړي او الله دې تاسو ته بدلې دنیا کې هم درکړي او آخرت کې صدیق ولد خان بادین اٹوخیل ضلع مومن عثمان ولد بخ محمد اٹوخیل ضلع مومن صادق اللہ ولد نذیر خان اپر دیر اسد اللہ ولد نور خان ناظر گڑھ شب قدر ابرار حسین ولد گلاب حسین ناظر گڑھ شب قدر عمران ولد سلیم خان مٹا مغل خیل شب قدر رفیع اللہ ولد رحمداد حلیمزی شب قدر محمد کاشف ولد فضل حکیم ناظر گڑھ شب قدر عزیر ولد بخزادہ منسوکہ شب قدر حمزہ ولد یوسف خان مٹا مغل خیل شب قدر رضا سید ولد گل سید شب قدر بازار ضیاء اللہ ولد رحیم خان دریاب کورون شب قدر ابو بکر ولد انور تاج میروکل شب قدر شاکر اللہ ولد عطا اللہ میروکل شب قدر تواب اللہ ولد محمد اللہ میروکل شب قدر عبداللہ ولد ملنگ جان میروکل شب قدر عمر خیام ولد ڈاکٹر جان محمد میروکل شب قدر اسد اللہ ولد بادر شیر میروکل شب قدر ناظر افان طلبہ متوجش کاشف ولد بخزمین اپر دیر ابو ذر ولد مختاب گل اٹوخیل ضلع مومن عبداللہ ولد صفت خان مندیزی شب قدر احمد ولد ہدایت اللہ ناگمان سہیل احمد ولد ظفیر گل میروکلے حذیفہ ولد عطاء الرحمن میروکلے سعد ولد ریاض خان میروکلے عبداللہ ولد ریاض خان میروکلے محمد حسن ولد فضل رحیم مرحوم میروکلے دانیال ولد نیاز محمد میروکلے علی ولد اسرار علی میروکلے حامد ولد سید اکبر سہیل ولد گل نواز ہشام الحق ولد مولانا ضیاء الحق محمد زکریہ ولد شوکت خان
محمد جان ولد حمایون خان، انعام الله ولد گل نبی، محمد شاہ مسعود ولد حمداللہ جان، محمد حسنین ولد ابراہیم، احمد ولد اول میر. اللہ دا کم حفاظ فارغ شو ناظر اخوان خدای دی علماء گردے اللہ دا معاشرے دا پارے دا رحمتون و برکتون و خوشحالو ذریعو گردے اللہ منسون شرکا چیو اللہ من خودے کو امید راغلو چدا دا یو مدرسی تقریب دے اور دا ختم قرآن مجلس دی اللہ زمونگا ٹولو کا کی بخانہ نصیب کی یہ مجلس کے سونا بیماران دی اللہ روح صحتونے نصیب کی اللہ دا چاپا کورونو کی بیماران دی